دا په نوی اشن کې بیا د دان له خوند اخلي خوند خدای تعالی ورته تیر نه دان له دغه مزه ورکړه کنه اوس وینده په اړه هم هغه تنظیم برابرې او ان شاء الله چې دا صدې کړې دي دا به په مړی کې خلی او ان شاء الله هضم به نه کړانه دغه خدای کول په دې خبره ټینګ یو کنه کلی کلی ته ودا پیغام رسو کنه او ان شاء الله دا تحریک بروانی کدا ټول پاکستان هغه جان کی لار بند کی یو قسم په خبر کې حرکت ته پرې نه دی بیا اعلان کوم چې فضل الرحمن به تنها پر روډ ولاړی او قوم ته د حکومت خلاف بغاوت کوي اسلام آباد ته وځو کنه ان شاء الله او بیا به تلاره نه باندې بیا به زدر تلاره بنداوم احتساب خبره کوي ته وایي چې زه به خلکو احتساب کوم اوس مونږ ته غریوان تلاسه چولی ده زمونږ په احتساب کې اوس او ان شاء الله لاره دې نشته چې کوم خوا به ځي او بیا بزی پور سر کنه زنده با پور سر جی